شیان چې همیشه به پر هغو جنګونه کېدل څونه بې قدره پراته دي. په حدیث شریف کې راغلي دي چې مځکه به د خپلې سینې خزانې د عمودو او استوانو پر قسم سره او سپین زر راوغورځوي. قاتل به وایي د دغه دپاره ما قتل وکی، د سلی رحمي پرې کوونکی به وایي د دغه په خاطر ما سلی رحمي قطعه کړې وه. غل به وایي د دغه په سبب زما لاس پرې سو، او د دغه خزانو څخه به هیڅوک هیڅ شی نه اخلي. دغسې به ترتیریږي. وقال الانسان ما لها، او انسان به د دغه خطرناک حالت په لیدلو سره په تعجب او وارخطایي سره وایي مځکې ته څه پېښه ده چې په دغسې زور او شدت سره ریږدي او د خپل نس شیان راغورځوي. یومئذ تحدث اخبارها، په دغه خطرناکه ورځ کې چې د قیامت ورځ ده مځکه به خبرې کوي، او هغه د خیر او شر کارونه چې د دې پر مخ سوي وه هغه به بیانوي. پر هر انسان به د هغه کارو شاهدي ادا کوي چې ده د مځکې پر مخ کړي وه. د ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه آیات شریف تلاوت کوي. یومئذ تحدث اخبارها، او بیا یې وفرمایل آیا تاسې خبر یاست چې د مځکې اخبار څه شي دي؟ صحابه کرام وویل الله او رسول الله ښه خبر دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د مځکې اخبار دا دي چې پر هر نر او ښځې به په هغه څه سره شاهدي ادا کوي چې دوی د مځکې پر مخ کړي وي. مځکه به وایي دغه سړي یا دغه ښځې په پلانۍ ورځ دغسې او دغسې وکړه. دغه د مځکې اخبار دي. که چا ښه پر کړي وه هم یې بیانوي، که یې بد پر کړي وه هم یې بیانوي. مځکه به وایي فلاني سړي پر مال مونځ کړی دی، او پلانۍ سړي غلا یا زنا راباندې کړې ده، او داسې نور ټول اعمال به بیانوي. تاسې به و دې کار ته تعجب کوئ، خو په دې کې هیڅ د تعجب ځای نسته، ځکه نن ورځ مخلوق انسان کولای سي چې پر یوه نازک سي ډي ستا ویناوې او تصویرونه ټول ثبت او ټیپ کړي. آیا د انسانانو خالق نسي کولای چې ستا ټوله ویناوې او کړه وړه پر مځکه ټیپ کړي؟ بلکې رب عز وجل پر هر څه قادر دی. ان الله على كل شيء قدير. بأن ربك أوحى لها، يعني مزك دغ أخبار بيان به بسبب دجي چستا رب أمر أو حكم كري دي دغ مزك لرا ببيان ولسر د حالاته. الله جل جلاله مزك ته إجازة وركوي چه طول حق كارون بيان كي چه دجي پر مخصوي دي. نو مزك با دغو نحكار أو نافرمان سق شكايت كوي، أو ده غب بد عملون ببيان به. ده صالح أو نيكو كار با شكريا دا كوي، او ده غبه شوای. والله على كل شيء قدير. يوم اذ يصدر الناس اشتاتا، په دغه ورځ کې به وګرځي خلق ټولی ټولی. د دې څخه مقصد دادی د قیامت په ورځ چې خلق د قبرو څخه راووزي، د محشر پر میدان به هر ډله جلا ولاړه وي. دا د شرابیانو ډله ده، دا د زناکارانو ډله ده، د ظالمانو، د غلو، د هر چا ډله به جلا جلا ولاړه وي. بالعکس علما، متقین، شهدا، صالحین دا بیا جلا ولاړ وي. یا دا چې د دغه آیات شریف مقصد دا دی کم وخت چې انسانان د حساب او کتاب څخه خلاص سي، نو د بیرته راګرځېدلو په وخت کې به ډلې ډلې وي. د جنتیانو ډلې به جلا وي، او د دوزخیانو ډلې به جلا وي. هره ډله به پر خپل طرف رهي وي. ليروا اعمالهم، د پاره د دې چې وویني جزا او نتیجه د عملو د دوی. فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره، پس هغه څوک چې د یوې ذرې پر اندازه د خیر عمل کوي د هغه جزا به وویني. ومن يعمل مثقال ذره شرا يره، او هر هغه څوک چې د یوې ذرې پر اندازه د شر او بدی عمل کوي د هغه سزا به وویني. ابن حاتم د سعید ابن جبیر رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي کم وخت چې دغه آیات شریف نازل سو، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا، مسلمانانو داسې فکر کاوه چې ودوی ته د لږ شي په خیراتولو ثواب نور کول کیږي.
او د مسلمانانو بلې ډلې بیا داسې ګمان کاوه چې دوی ته پر کوچنیو ګناهو ملامتي نه ویل کېږي، مثلا لږ او کوچني درواغ، یا و یوې نامحرمې ښځې ته یو وار کتل، یا لږ غیبت کول، او د دې په مثل سره نور کوچني ګناهونه پروا نه لري، ځکه الله جل جلاله د اور وعده پر لویو ګناهو کړې ده. نو الله جل جلاله د دغو دواړو ډلو په باره کې دغه آیاتونه نازل کړه: فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. د الله جل جلاله په فضل او توفیق سره د سورة الزلزال یا سورة الزلزله لطفا فتا واړوه.